अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन युज़लिल्लाहु फमा लहु मिन वलिय्यिन मिन बअदिह। आयत करीमा की तख़वीफ़ उख़रवी ते इशारा कई और पसरद आयात के ज़ोरन हुमदा कि अल्लाह पचा बांदे मोहर द गुमराही वही पस बिया गल सोख निश्ता कि अगर समय लारे तरावाड़े या दागा मरस्तो की या सोख निश्ता और रोज़ पर क़यामत दा मुजरिमान दा जालिमान चिकल आज़ाब उइनी नु दुई ब पखपल बिया हुई ची आया द वापस के दो सला रश्ता और यकीनन यो अजीब कैफियत बई यो अजीब नज़ारा बई। खो बस दुआ दा कवई कि अल्लाह दे बमंग बांदे अखपल फजल व करम की ज़का ची खबर अब जोड़ेगी दा अल्लाह पर फजल व करम बांदे नु कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन युज़लिल्लाहु औ आगासों को चे अल्लाह गुमराह की दामानुम कोलेश वमन औ आगासों को चे अल्लाह पे मोहर द गुमराह वही फमालहु पस नबवी दलारा मिन वली मिन बादी सूक मुआविन सूक दोस्त मिन बादी पस द प्रे खुदूद अल्लाह ना मिन बादी पस द प्रे खुदूद अल्लाह ना व तरा ज़ालिमीना विनिबा जालिमान लम्मा कला ची उविनी अजाब यकूलूना वही बादी हल इला अयश्तदे द वापस की दो मिन सबील सलारा मारा दिन माना वापस की दो तो सलार अश्ता व तराहुम औ विनिबात दुइलारा युरज़ूना पेशकोल बशी अलैहा पदी और बांधे खाशिईना द्रे मानी दी यो माना शेखुल कुरान द पंचपीर दा अगब मानो कोला व तराहुम विनिबादुइला युरज़ूना चे पेशकोल बशी अलैहा पदी और बांधे खाशिईना यरीदुन की बई मिन ज़ुल्लिहा द वजह द ज़िल्लतना सईदा जी या द्वेम मानव का व तराहुम विनिबादुइला युरज़ूना चे पेशकोल बशी अलैहा पदी और बांधे खाशिईना आजजी कउन की बई द वजह द ज़िल्लतना। आज शेख अब्दुल जब्बार अल्लाह दे खसादी फतह रहमान वाला सईदा जी और द्रेम माना शेख गुलाम हबीब से इब्राहिमहुल्लाह बकोला आगा बवे व तराहुम विनिबादुइला युरज़ूना चे पेशकोल बशी अलैहा पदी और बांधे खाशिईना कतकउन की बई नजरला द वजह द ज़िल्लत कतकउन की बई नजर द वजह द ज़िल्लत यंजुरूना गुरिबा मिन तरफिन खफीना ददियुम बद्री मानी दी यंजुरूना गुरिबा पागा नजर कमजोरी सारा गुरिबा पागा नजर कमजोरी सारा
دویم معنا ینظرونا گوریبا من طرفن خفین پپٹو سترگو سارا. صحیح ده جی. خو بدی ده کې د پنځپیر شیخ معنا ختمه ده. الله دې په عمر کې برکت واچي. اب داسې مانو کو چې د پښتو سره ولګي ینظرونا گوریبا دوی من طرف خفین پاغ کوز استرگو باندی پاغ کوز استرگو باندی. او یقینا دا مختلف حالات دی. چرته بی نظر کمزوری لکه دلتا من طرف خفین اے پا نظر کمزوری سرا. چرته بڑاندی لکه سورت طاحا گورت زر سورت طاحا سورت طاحا آیات 134 گورا. چرت بڑاندی 134 16واں سپارہ 14واں سپارہ. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامت اعمی. یوم القیامت اعمی. قال ربی لما حشرتنی اعمی وقد كنت بصیرا. اللہ زو خود جگ جوڑو ما. صحیح ده جی. دا وزان لیو حال لے. اے سورت قاف گورا شپگشتم سپارہ. سورت قاف شپگشتم سپارہ گورا آیات نمبر 22. التبا نظر تیزی. آیات نمبر 22 آیات آخر تا گورا شروع کی ہوئی لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم الحديد. نظر تیز. صحیح ده جی. نو دا مختلف حال دی. چرته به نظر کمزورې بی چرته بڑانده بی چرته به نظر تیزی. نو ایزه مانا چې چا د کمزوری نظر کړل نو صحیح ده مونږ انکار نکو. وقال الذين ابوئي آغا کسان آمنو چی مومنان دی ان الخاسرین یقینا تاوانیان دی آغا کسان خسروا انفسهم چی چا تاوان کی غرزولیو زانون اخبال و اهلیهم او اهل ایال اخبال و اهلیهم او تابدار اخبال یوم القیامة پروز دا قیامت. پروز دا قیامت. الا خبردار ان الظالمین یقینا ظالمان چی دی فی عذاب مقیم پازاب ہمیشوالی کی بئی. وما كان لهم او نبوی دپار آدوی من اولیاء سوک دوستان. زکا ہو شیخ غلام حبیب سے ابراہیمہ اللہ بوی دا پینڈے شیخ القرآن حوالے سرا یہ صورت ولی ہے. صورت ولی صورت ولی زکا چسا لگ زل خوپا کی ولی ولی را نگین یہ صورت ولی صورت ولی. نو زکایزی وی وما کان لهم او نبوی دپار آدویها من اولیاء سوک معاون سوک دوستان چی مددو کی ددوی من دون اللہ بغیر دا اللہ نا او آغا سوک چی گمراہ کی اللہ فما لہو پس نبوی دلارا من سبیل سلارا دخلاسی لار د خلاصې به بیا نه ښه. استجیبوا لربکم
دو معنی دی او منعی حکم درب ستاسو من قبل مخی داغینا چی راشی یو رز چی نبوی واپس کی دل اغیلارا من اللہ دا طرف دا اللہ نا مالکم نبوی ستاسو دا پارا من ملجئن زید پناہی یوم ازن پدغ روز کی ومالکم او نبئی دا پار انستانسو من نکیر سا انکار سودمن تسلی ورکی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا او ہر یو مبلغ تا فَإِنْ آرَضُوا پس کدوی اعراضوں کو فما ارسلنا کا پس نہیں لئگل منگتا علیہم پدوی باندی حفیظا زموار زموار نہیں ہاں ستا کار سدے ان علیہ کا نشتد پتا باندے الا البلاغ مگر رسول دا حق مگر رسول دا پیغامات دا اللہ وَإِنَّ اِذَا اَذَقْنَا الْإِنسَانَ او کلا چی اسک امنگا انسان تا من زمنگ دا طرفنا رحمت فرح بها پس خوشحال شی پاغی باندی بها پاغی باندی وَإِن تُصِبْهُمْ او کا ارسی دویتا تکلیف بما قدمت پسبب دا آغا آمالو چی مخی لے گلی دی لا سنعو دا دویها نفعن الانسان پس یقینا انسان دے کفور ناشکرا سدے جی ناشکرا گورا دا رحمت سر ایسا ذکر کا اذقنا او دا سی اثر ایسا ذکر کا تو سبهم او دیما اعتراض گورا الانسان اگرچہ اطلاق پا جنسم کی گی خصیغہ دا مفرد دا صحیح دا جی اے تو سبهم جمع راوڑا داوالی ویا اسی شتا پا کی سکار شتا دا اللہ خوخا تسو کی خود چلو جواب دا لرا کوم ویا دا رحمت سرا اذقنائی ذکر کا دا ولی دا انسان نا دے کدتا معمولی خواندی ام سا رحمت ہو رسی کنا راحت سرور خوشحالی دے پا کپڑوں کی نزے گی دے مستی گی جیسے کی گی مستی گی نو د دې د وجې نه اذقنا راوړ او د سیئاتم سره ای تصبهم راوړ ځکه چې معمولی تکلیف باندې انسان اظهار نه کوي خو چې کله تکلیف سیوا شي نو دی بیا اظهار کوي نو د دې د وجې نه تصبهم راوړ دویم جواب چې الانسان اگر چی اطلاق پا جنس اقبل پا زیبان دی خود صیغہ دا مفرد راوڑا ولی زکا انسان باندی چی خوشحالی راشی کا نا سمال دولت دی اگا پا علالا چاہتا ناک کارا کی اگا پٹ ساتی زان سر پاگی کی سوکنے شامل کئی ولی وی دی برانا بیا کرز مرز غواری دی برانا بیا سن سا مطالبہ کئی نو زکای مفرد راوڑ او وَإِن تُصِبْهُمْ دای جمع راوڑا دا زکا چی کل دتا تکلیف ہو رسی کنا نو دا کوشش دای چی پدی کی زان سر دا نصب شامل کم دا نصب زان سر شامل کم پریدم نا دا خپل نصب رونا اقام دا زان سر مرگر کم نو زکا جمع راوڑا اگورا کپدی کی سوک دا دغاو نکی ویزا مالا دا سن نصب ادا سشی رورولی اپا ما دا سی تا پوس کرو نو چالا کتا سر چی تخیرات لی تا زما تا پوس کرو تا دا انسان فطرت تے چی کل دا سر تخیر آوانی شی گا نا دے پاکی کسان سر سوکنے شریکی چی خبر دا غم و دا مصیبتی نو دا کوشش دای چی قوم تا پکی اڑان دے کما نو زکای جمع راوڑا للہ ملک السماوات
دلیل عقلی للہ ملک السماوات والارض خاص اللہ لرا اختیار دے دبر اسمانونو والارض او قطع دزما کو یخلق پیدا کئی ما آغا یشاؤ چی اغواری یحبو لمن یشاؤ اناسا پدی باندې تقریبا مونږ 3 جمعې بیان کړل هغه کافی دی یحبو لمن یشاؤ بخی چاہتا چی اغواری اناسا جنکی ویحبو لمن یشاؤ او بخی چاہتا چی اغواری الکان او یزوجهم یا جوڑا جوڑا ورکی دویلا ذکران و اناسا الکان او جنکی گڑوڑ الکانو جنکی گڑوڑ ویجعل من یشاؤ او گرزی چالا چی اغواری حکیما شنڈ انہو یقیناً دا اللہ علیم ان پود قدیر قدرت والا دے بس کس غلی نو بیاوم کار نکی او کنس غلی نو جان بوتا برابر کی لگوانی انا سے مخ کے راوڑ مقدمے کا صحیح دا جی اور الذکور دای مؤخر کا یو دویم دا چی اناس نکرائی راوڑا اناسن تنوین پی داخل کرے دے او الذکور دای معرفہ راوڑ دوا سو خبری شوی دوا یو اناسن مقدم راوڑ تورسرو لپارا اے دای مخ کے راوڑ صحیح دا جی اور الذکور دای رستو راوڑ صحیح دا جی اے دویم اعتراض اناسن دای نکرہ راوڑ اور الذکور دای معرفہ راوڑ طالبات توجہ ساتا ہے اس اناس چی مقدم راوڑ یو وجہ دادا لوجہ دا قصرت دا اناسنا زکر چی جنکی دیری زیادی دی دا لکانو پا مقابلہ کی جنکی دیری زیادی دی نو لوجہ دا قصرتنا اناس مقدم راوڑ یو دا وجہ دا دویم وجہ دادا اناس مقدم راوڑ زکا چی اللہ رد کی پا خلقو باندے چی کم جنی پیدائش تا بدگوری اللہ وی تسو کی کٹا سریا زما خوخ دا کز جنی ورکم کالک ورکم تس ہے دویم وجہ دادا صحیح دا جی او دریم وجہ دادا اناس مخ کی راوڑ اشارہ کئی وی خبری تا او آغا خبری تا محبوب خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پا احادیثو کی ہم اشارہ کرے دا چی پا زنانوں کی بہترین زنانہ آغا دا غور زنانہ آغا دا چی داغی پا اولاد کی رنبنے جنائی پیداشی رنبے سے پیداشی جنائی پیداشی دا اللہ خبر کوم او دا اللہ دا رسول خبر کوم دا پختنو نکوم دا پختنو خبر نکوم دا اللہ او دا رسول خبر کوم اللہ مخ کی راوڑ اشارہ کئی بہترین زنانہ غدا چی داغی پا اولاد کی اول جنہ پیداشی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم امداوی بہترین زنانہ آغدا چی داغی پا اولاد کی اول جنہ پیداشی دا دا اللہ او دا رسول فرمان دے او زمانگ دا زنانو اس پہ ارادہ وی دا ٹیمان تانا ڈکی گی دا ٹیمان بستانا ڈکی گی نو اللہ دے رحمو کی نو دا دید وجینا دا اناس مقدم راوڑ صحیح دا جی دویم وجہ اناس نکرہ راوڑ الذکور دا معرفہ راوڑ ولی ویزکا دا جنکو پا حال کی اے بہترین حالت چیرے آگا پڑھتا دا ایکور کے کینا مڑے اڑو پیر بازار تھمزا اڑو پیم پری مراوڑا دانا پا کلارا کینا تا چی کور کی سمرا ناستے دمرا بہترا دا دا اناس پا حالاتو کی
بهترین حالت هغه د پردې دی چې دا څومره په پرده کې دومره بهتره ده. او الذکور دا معرفه راوړ ولکو ګډغاری ته د کور راوځه مړه راوځه د کوره ته سوی چې یاره زه په کور کې ناسم ټوکری کېږم به ورته وسه نه بهر راوځه مړه چې خلک دې وپېژني چې دا څوک دی د چا زوی دی د چا لوسی دی کله یو ځای ته لاړ شه کله بل ځای ته لاړ شه چې خلک دې وپېژني کار روزګار وکړه چې خلک دې وپېژني د الګ په حالاتو کې بهترین حال دا دی د معرفت دې وپېژندلی شي خو ماشاءالله معامله نن سبا الټ زمونږ هغه ماشاءالله الکان په ګوټونو کې دي ولې وای پای ته نه د کړکې چرګې جوړې کړې خو چې د چوټۍ ورځي نو کړکه چرګه وي په کمره کې به ناست نو ګوته کله کته به یا کله بره به کله کته کله بره نو کړکه لغونې بار راوځه که نه نو دا د دې د وجې نه اناس نکری راوړ او الذکور دا معرفه راوړ د جینکو سره پرده خایږي او د الګ سره لغونې بار ورته خوند کوي کله یو ځای ته لاړ شي کله بل ځای ته لاړ شي د چا دعا له لاړ شي د چا روټۍ له لاړ شي غم خادۍ له لاړ شي چې خلک وپېژني چې واقعي د پلانکي زوی دی دا ټوکری د کور نه پاسینه نو دی به څوک څه وپېژني دا ټوکری به څوک پاسي د باندې د وای پای هغه ټوکری لکه څنګه چې دا چرګانو باندې سړی ټوکری ږدي که نه نو دې انګریزانو زمونږ په ځوانانو باندې د وای پای ټوکری کېښوله نو بس کړکې دي دنده ناست کور کې به کړکه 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 کوي خو بار د راوتو نه دي او آخرینه خبره چې ګوره اناسې مخکې راوړ زنانه دي که نه پښتانه وي چې پوزې نه وي نو آیسکریم به یې خوړه که نه هغه طرف ته نه ځم پوزې به یې نه وي نو څه به یې خوړه آیسکریم دا ولې وي چېرته غور مو کړلی کراچۍ کې خو لوی سهولات دي خو به دې کلو کې مخکې به تیاره وه او دا زنانه به ماشوم والا چې وه که نه نو ماشوم به چې لونو دی به تیاره به وه لاټین ماټین ته به یې کابو نه کېده لیدکې میدکې به یې نه شو نو دی به هغه لونځې باندې داسې لاس راخ که نو هغه به یې پوزې ته نیجې که نو که بین به ته نو دا به پوه شو چې غولې کړلي او که چېرې لاس نه به یې بین نه ته نو پوه شو چې تشې میچاځي دي خالي نو که چېرې دا پوزه نه وي نو بیا به دې څه کول نو بیا به یې خو څکل که نه نو ځکه وایي چې دا پوزه نه وي نو غول به یې خوړه پوه شو په حساب باندې دا متل ځکه شوی دی نو بهرحال ما خو د عزت لفظ واغسه چې یاره آیسکریم به یې خوړه نو دا خو زنانه دي دوی به یې وګوره موږ یې مخکې ذکر کړو الله وی بېشکه مخکې مې ذکر کړی خو الذکوره چې کم صفت په هلکانو کې د هغه په تا کې نیستی مه په کلاره کښېنه الرجال قوامون هغه دي وی راځي نه چې ته غویمه شروع کړي نو ځکه یې پسې آخر کې الذکور راو دې ته پکې ګوره نو ځکه ایزې وایي وما کان لبشر اوس ایزې طریقه د کلام د باری تعالی د خپل د مخلوق سره هغه درته بیانې چې درې طریقې دي ګوره وما کان لبشر نشئی کې دی یو بشر لارا چې خبر او کې د سرا الله الا وحیان مگر چې وحی وی یعنی الله تزړه کې القاو کې وحی او من ورائی حجاب یا رستو د پردینا یا رستو د پردینا صحیح ده جی خو یاد ساته دا پرده په الله نه ده ښه دا چې کوم اورېدونکي دی په هغه پرده ده دا نه چې په الله پرده راولي چېرته صحیح ده جی او یا درېمه طریقه او یرسل رسولا یا راولیږي استازي خپل
پس وحی اکی بإذنی پا حکم دا اللہ باندی ما آغا یشاؤ چی غواری اللہ انہو یقیناً دا اللہ علی بالا بلندی حکیم دا حکمتن خاوندی دا دری طریقی دی وَكَذَلِكَ دا زمنگا کمال دی کافلی بیان الکمال اوحینا وحی کو منگا الیکا تاتا روح من امرنا دا روح پا حکم زمنگا دا روح نا مراد قرآن دے او خطیب شربینی ہوئی دا قرآن تے روح والی ہوئی وی سنگا چستا دا بدن بادشاہ روح دے نو دا سستا دا روح بادشاہ دا روح دے ہوئی گی بھئی صاحب ستا دا بدن بادشاہ سے دے روح چی دا تینا لرکا نو بیا سوک انسان اینا مڑے دے یا لکا دا مڑے خخوائی کا نا اگا نو مولون بیا سوک ناخلی مڑے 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 نو سنگا چی ستا دا بدن بادشاہ دا روح دے نو دا سے ددی روح بادشاہ دا روح دے صحیح دا جی نو زکائزے ہوئی ما کنتا تدریم الکتاب تاتا پتا نوا چی سنگب آئی بیان دا کتاب ولل ایمان او تاتا پتا نوا چی سنگب آئی بیان دا ایمان دا بہترین ماند اللہ قرآن راو لے گا تاتے عرص سرگن صحیح ہے جی بعضی معنی کئی ما کنتا تدریم الکتاب تاتا پتا نوا چی سنگب آئی بیان دا کتاب ولل ایمان ات نوی خبر پا تفصیل دا ایمان نوی خبر پا تفصیل دا ایمان دانا چی تنوی خبر پا ایمان نا پیغمبر مسلمان پیدا کی گئے ہوئے خود پا تفصیل نوی خبر یا ذکر دا ایمان دے مراد تینا صلات تے لکہ سنگا سیقول صبح کتاوی وما کان اللہ لیوزیع ایمانکم ندے اللہ بربادون کے دا ایمان ستاسو اے دا منزون استاسو نو ذکر دا ایمان مراد تینا صلات نو مانو کا ولل ایمان او نبی این خبر چی منزبا سنگ آنکی گی صحیح دا جی یا ایمان نا مراد طریقہ دا عبادت تنوی خبر چی طریقہ دا عبادت بس سنگئی نو اللہ قرآن راو لے گا تاتے ہر سخکار اکڑا صحیح دا جی ولیکن جعلناہو لیکن گرزول دے منگا دا قرآن نور ان رانا نادی بھی من نشاؤ لار آنکھوں پدی باندی چاہتا چی اغاڑو من عبادنا دا بندگان او زمنگنا من عبادنا دیکھا وَإِنَّكَ او یقیناً خام خام بلی خلقوں لارا الى صراط مستقیم طرف دلاری نیغ باندی صراط اللہ دا بدل دے دا صراط مستقیمنا لارا دا اللہ آغا ذات لہو ما فی السماوات چی خاص اغلارا اختیارات دی ما دا آغا فی السماوات چی پا برا اسمانونو کی دی وما فی الارض او دا آغا چی کتا پزمکوں کی دی اللہ خبردار خاص اللہ تا واپس کی گی انجام دا ٹول کارونو انجام دا ٹول کارونو انشاءاللہ کاللہ جوند راکڑی سبا سورت زخرف کاللہ تمنظوری یا رستو دا پڑھ دینا تم اللہ وحین مگر چی وحی بھی وحی نا مراد چی زڑکی واچے القا الہام او یا رسو دا پڑھ دینا او درم طریقہ او یرسل الرسول یا استاز راولی گی اگا اللہ پیغام راولی مالکم نبی تاسو لارا زی دا پناہائی سیدہ جی یوم ازن پا دغا رزب کے وما لکم او نبی تاسولا
من نکیر س انکار کول فائدمن سودمن فائدمن کته انکارو مو کې پاغړه ستا انکار سودمن نه دی چیرې ما دا نو کړی فائدمن نه دی کم یو ما كنت اسانه معنا زمونږ د شیخ بداوه ما كنت تدري مل کتاب نو پته تا ته چې څنګه به بیان د کتاب ولل ایمان او نو پته تا ته چې څنګه به بیان د ایمان صحیح ده جدا یو معنا ده او دویمه معنا ما دا وکړه چې ولل ایمان نوی خبر ته په تفصیل د ایمان یا درېمه معنا ذکر د ایمان مراد تینا صلات نوی خبر ته چې موږ به څنګه کیږي یا څلورمه معنا ولل ایمان نوی خبر ته په طریقه د عبادت چې دا به څنګه ادا کیږي نو الله قرآن راولېږه نور تپوس الله رب العزت زمونږ دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د نیا نیکونو لپاره زمونږ د تمام اساتذه کرامو د شيوخو لپاره د تمام اهل حق علماو لپاره طلباو لپاره طالباتو لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او د نیا نیکونو لپاره زمونږ لپاره زمونږ د اهل عیال لپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخاني وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله یې د ټولو بخنو وکړي الله یې د ټولو بخنو وکړي بیا خاص کر زمونږ مولانا شفیق الرحمن صاحب دغه شانتي زمونږ غرور دغه شانتي د ګل بای دی غرواره دغه شانتي نور چې څومره مسلمانان دي د نمونو اغستو ضرورت نشته که په نمونو شنو ماشاءالله داسې کور بنی چې هلته غم بنی شوی او ټول زمونږ غم او شرم دا شریک دی دا نه چې یاره زه چې ما ته څوک وایي ما ته چې کم یاد راځي زه ټول یادوم چې الله دې د ټولو بخښنه وکړي الله یې د ټولو بخښنه وکړي الله یې د ټولو درجات بلند کړي الله یې د ټولو درجات بلند کړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفای کامله او صحت کامله ورکړي بیا خاص کر زمونږ مصطفی مولوي صاحب د هغوی لپاره دعا کوئ چې الله دې ورته دا د اپریشن معامله چې دا اسانه کړي او الله دې د اپریشن ورله کامیاب کړي دغه شانتې زمونږ یو لوی عالم دی مولانا عبدالخالق صاحب امام و خطیب جامع مسجد اقصی پلنټیر نظریه محله د هغوی رور بیماره دی د هغوی لپاره دعا کوئ چې الله دې له شفای کامله ورکړي مولانا صاحب په خپل هم د زړه بیمار دی د هغوی لپاره هم دعا کوئ چې الله دې هغوی له هم شفای کامله او صحت کامله ورکړي نور چې څومره بیماره دي الله دې ټول له شفای کامله او صحت کامله ورکړي دغه شانتې د دې زمونږ کشرانو کې داسې کشران دي چې د چا به اولاد بیماری د چا به رونه بیماری نو الله دې ټولو له شفا ورکړي الله دې ټولو له شفا ورکړي او چې څومره پریشانه دي الله دې د ټولو پریشانۍ په خوشحالو بدل کړي او چې څومره بې اولاده دي الله دې د ټولو جولۍ د اولاد د نعمت نه ډکه کړي او چا چې نارینه اولاد نشته الله دې د هغوی جولۍ د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کړي او چې کوم اولاد والا دي الله دې د هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي الله دې خپل دین سپایان جوړ کړي الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي الله دې خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کړي الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کړي الله دې زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي الله دې زموږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کړي او خاص کر په وخت په ځن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله دې زموږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا الحمدلله